الله پاک سره د تعلق جوړولو آسانه طریقه. الله پاک دې مونږ او تاسو له د الله پاک سره د تعلق جوړولو توفیق راکړي. خبره ته هم پام دی کنه قدرمندو. دنیا کې څوک چا سره تعلق جوړي، څوک چا سره تعلق جوړي، او بیا په بعضې تعلقاتو باندې خلق فخرم کوي. زما مولا صاحب سره تعلق دی، زما پیر صاحب سره تعلق دی، زما مجاهد کمانډر صاحب سره تعلق دی، زما حاجی صاحب سره تعلق دی، زما امیر صاحب سره تعلق دی. څوک نیک تعلق جوړي او فخر پې کوي، او څوک د دنیا تعلقات دي. زما سیچو سره تعلق دی، داغه نه بره خدای خبر سی هغه سره مې تعلق دی، افسر سره مې تعلق دی، وزیر سره مې تعلق دی. دا ټول تعلقات قدرمندو دا فانی دي. اصل تعلق د الله پاک سره دی. د زړه علاقه، د زړه نسبت، تعلق. او چاته چې الله پاک سره تعلق نصیب شو نو دته هر څه نصیب شو. د تاوانی نه دی، د نقصانی نه دی، د په دې تعلق کې خسارې سره نه دی مخ، د تاوان نه دی کړی، دی به تاوان نه کوي. د ګټه هی ګټه ده، دی به هم ګټه کوي. داسې کس خدا خبره ده چې الله پاک سره تعلق جوړیږي په څه باندې. دې دپاره یو آسان لار مونږ او تاسو له الله پاک راکړې ده، هغه ده د الله پاک یاد ساتل، چې ما ته الله پاک هر وخت یادي. لکه څنګه چې اوس مونږ او تاسو ته الله یاد دی، نو د الله کور ته رالو، د الله د قهر نه یریږو، د الله د غضب نه یریږو، د الله د غصې نه یریږو، د الله د عذاب نه یریږو، د الله د سزا نه یریږو، د الله د یری جماعت ته رالو. داسې ده کنه. د الله نم د ثواب امید دی، د الله نم د بخښنې امید دی، د الله د رضا امیدم دی، د الله د جنت امیدم دی. نو په دې تما په دې امید باندې د الله کور ته رالو. مونږ الله پیدا کړي یو، مونږ د نشت ناشته کړي الله یو، مونږ نو او د ډېر بیکاره څیز نه مونږ الله پاک پیدا کړي یو. داسې بیکاره څیز نه الله پاک پیدا کړي یو چې د هغه بیکاره څیز تذکره هم په داسې پاک ځای کې نامناسبه ګڼل کېږي. قابل کرکه شی دی، خلق ته کرکه کوي. د پلید ساز کې نه خدای پاک دومره ښکلې نقشه راکړه الله. خدای پاک بیا زما په دې ښایسته نقشه باندې قسمونه خوري، 4 قسمونه خوري چې ما د انسان نقشه، د انسان سټرکچر ساخت ډېر ښکلی پیدا کړی دی، بهتر د ټولو نه ښکلی. او زه سات په سات قدم په قدم خدای پاک ته محتاج یم. محتاج یو که نه یو؟ که الله پاک دا زمونږ او ستاسو سترګې دي خو د اوبو شینولي دي که نه، دې کې الله پاک کیمرې لګولي دي او هغه کیمرو کار پرېښو. الله پاک راته په دې سترګو کې داسې پردې لګولي دي، داسې روشنايي، داسې نور، داسې رڼا پکې الله یې ښه ده چې لوړ راته لوړ ښایي او جوره راته جوره ښایي. کله که ستاسو خیالي د سړي په دویمه پوړی باندې خپئ د بره نه راکوزیږي او هغه وایي چې ګینې دا اخرنی پوړی ده،
او بیا چې کله قدم کیږي څنګه بازیګر واړی یا بے خیال یو ځای کې موړی او د ته پام نی او د اوار قدم وړي او پاغې څه شي تینده کو خوري دیکه پې وخوري. الله پاک راته سترګو کې داسې قوتي ښی دی چې لوړ ځای راته لوړ ښی جوور راته جوور ښی رڼا راته رڼا ښی تیاره راته تیاره ښی که دا رانه الله پاک واخلي او بیا مې ړوند کي تاسو یو سکنډ له سترګې پټې کوئ توره تیاره به شي سترګو ته څه به ښکاري. په کتو کې الله ته محتاج په اورېدو کې الله ته محتاج. دماغو کې دماغو د یو ډاکټر نه ما تپوس کولو مې یاره دا سم دم سړی څنګه لیونی کېږي الله دې بچ کړي. سم دم انسان یو څه شي بیا لیونی شي ښه انسان یو بیا په خوله لاړې م را رواني پوزې م را بیږي ګریوان م شلیدلی په خپو م خپې ابلی په سر م سر توری په خپل پاکی ناپاکی نه پوهېږي. نو ما ورته ویل دا څه چل کېږي؟ نو هغه راته ویل دا اصل کې دماغ کې یو خانه ده هغه ځای کې لږې غونته داسې د نوک د سر برابر اوبه پکاري الله پاک دغه اوبه دغه خانې ته برابروي. وی چې دا لږې غونته هم دا د ګنډلو ستنې د دې د سر برابر یو ساس کې چې د هغه اوبو لږ سیوا شي هغه تیزاب لږ سیوا شي بس بیا دا انسان په خپل ځان نی د د یاداش ماداش بیا دماغ کار نه کوي. اوس زما دا دماغ چا قابو کړي دي څوک حفاظت کوي په دماغو کې په لیونتوب کې په صحت کې زه الله ته محتاج یم قدم په قدم محتاج یم قدم په قدم محتاج یم. نو پکار دا نه چې زه دغه الله یاد کم ځکه مونږ او تاسو ته قرآن مجید کې الله پاک فرمایلی دي ډېر د مینې نه ډک آواز راته کړی دی ډېر د شفقت نه او د محبت نه ډک آواز راته الله کړی دی. یا ایها الذین آمنو او ایماندارو الله پاک ډېر د شفقت آواز مونږ ته کړی دی سوی راته او ایماندارو اذکروا الله ذکرا کثیرا یادوي الله پاک ډېر ډېر الله پاک ډېر یادوي الله پاک ډېر یادوي. بل ځای کې الله فرمایي فذکرونی اذکرکم او زما بندیانو تاسو ما یادوي زب تاسو یادوما تاسو ما یادوي زب تاسو یادوم. یو بزرگ با فرمایل د الله ولیو هغه ویل چې کله ما الله پاک یادای نو ما ته پته لګي نو چا ورته ویل دا سوي ویاو کنه قرآن مجید کې الله پاک فرمایلی دي چې تاسو ما یادوي نو زه به تاسو یادوم. نو چې کله زه په فرش باندې په دې ځمکه باندې الله پاک یادوم په عرش باندې الله پاک ما یادای. دیو جنا الله پاک فرمای او بندا کته ما په زړه کې یادې نو زه به تا په خپل زړه کې یادوم کته ما په جاره یادې زه به تا په جاره یادوم کته ما په مجلس کې یادې د خلکو په ډله کې زه به تا د دغې نه بهتره ډله د فرښتو په ډله کې به دې یادوم. د الله یاد ساتل دا الله پاک سره د تعلق جوړولو ډیره آسانه طریقه او آسانه لاره ده.